غلی ده. د دنیا هغه قومونه چې هغه خلک پیژني، هغې ته ترقي یافته وایي، هغې ته د ژوند په منډه کې تیز وایي، نو هغه ټولو ته تاسو سوچ وکړئ لکه چین، جاپان، جرمني، فرانس، یورپ، امریکا، د دې ټولو د ترقۍ راز څه دی؟ یو راز دی صرف، او هغه د تعلیم په خپله مورنۍ ژبه کې. چې څوک په خپله مورنۍ ژبه کې تعلیم حاصلوي نو هغه خپل تاریخ، خپل مذهب، خپل روایات، خپل اقدار او د خپلو اتلانو نه د هیروز نه خبري. او چې څوک ناسلی نو هغه ته د نورو ژبو هیروز خو ته معلوم وي، خو د قوم هیروز چې دي هغه د په بله ژبه کې هغسې نه بیانېږي یا نه هغسې ضرورت یې نه محسوسېږي چې هغه بیان کړی شي. نو دا د ټولو نه لوی خاصیت چې کوم قومونه په خپله ژبه کې تعلیم حاصل کړي. او زمونږ په وطن کې چونکې ډېرې ژبې ویلی کېږي او بیا د هغې نه پس انګریزي او اردو چې دا هغه د تعلیم ژبې دي، نو مونږ دا نه وایو چې زمونږ بچي دي انګریزي نه زده کوي. انګریزي دې زده کوي، د دنیا سره د خپل روزګار کوي. اردو دې زده کوي، پاکستان دننه د خپل روزګار کوي. هم تر دې چې تر بنګلادیش او تر هندوستان او تر ایران او تر ترکي پورې په اردو باندې کار چلولی شي. خو خپله ژبه دې نه هېروي. نورې ژبې زده کول که لوی کمال دی، خپله ژبه هېرول بې کمالي ده. خپله ژبه چې د چا نه هېره شي نو د هغې سره د ده نه ډېر څیزونه پاتې شي. او تاسو ګورئ ډېر قومونه به داسې وي چې د هغې نه خپله ژبه هېره شوې، نو هغې نه خپل تاریخ هم هېر شوی، د هغې نه خپل روایات هم هېر شوي. نو تاسو سوچ وکئ چې زمونږ په وطن کې څوک اوسېږي نو هغه د انګریزي اردو هم وایي، ان تر دې عربي دې هم وایي، ځکه چې د قرآن ژبه ده، زده کوي دې. فارسي دې هم زده کړي، ډېر عالي ادب دی پکې. چاینیز به هم زده کوو، ځکه چې اوس خو سره زموږ تجارتي رشتې هم زیاتېږي. نو په دې کې نقصان نشته. یو انسان چې دی هغه غالبا چې 12 ژبې یو انسان په اسانۍ زده کولی شي. نو ژبې زده کول چې په دې کې فایده د نقصان نشته. د دې سره سره لکه څنګه چې ما عرض وکړو چې کوم قومونه ترقي کوي، ستاسو ادب، ستاسو تاریخ، ستاسو آرټ، ستاسو هیریټیج د ژبې سره تړلی دی. چې دا ژبه ځي نو دغه څیزونه به درنه هم ځي. سواد چې دی، یو سواد چې دی، په یو سواد باندې چې ریسرچ شروع شي نو په دې باندې یو 50 کاله ریسرچ کېدی شي. ځکه چې هیوان سانګ چې کله د چاینا نه راغلی نو هغه په هغه وخت کې لیکلي چې دلته په دې د سیند په دواړو غاړو باندې په درزنونو عبادتګاهونه موجود وو او دلته د بت مت ډېر زیاته چرچه او ډېره مستي او ډېر خلک وو. نو د دې نه اندازه لګوئ چې سوات د تاریخ یو ډېر غوړ ځای دی. د دې سیند په غاړه ډېرو تهذیبونو وده کړې ده، په دې کې ډېر قومونه اوسېدلي دي. او چې کله سکندر اعظم راغلی دی نو د هغه وخت نه مخکې خو به پرېږدو، خو د هغې نه پس تاسو ګورئ چې څومره تهذیبونه او څومره قومونه تلې راغلي دي. دا سیمه چې ده، دا سیمه نه یوازې ثقافتي غورځنګ لري، د دې سیمې روحاني هم یو اثر شته. دې سیمې ته ډېر روحاني شخصیتونه هم راغلي، لکه احمدین طالب چې راغی وایي چې احمدین طالب په سوات کې ځکه خوښ یم چې وطن د خاپیرو مې دی موندلی. یعنې د خاپیرو وطن ورته په څه ویلی دی؟ ورته د قدرتي ښکلا په وجه ویلی دی، ورته د ښه خلکو په وجه ویلی دی. د سوات دننه ډېر کار موجود دی، دا به انشاءالله د ریسرچ په وسیله کېږي. بله دا ده چې د خپلې ژبې ضرورت او اهمیت په دي تاسو کې، تاسو ټولو له ښه انګریزي هم درځي، ښه اردو به هم درځي. په تاسو کې څوک شته چې چېرته په اردو کې یا په انګریزۍ کې خوب لیدلی؟ هیڅ چا به هم په انګریزۍ یا اردو کې خوب نه لیدلی، په عربۍ کې به خوب نه لیدلی. دا خوب چې دی دا خلک په خپله ژبه کې ویني. زما یو خاری ملګری دی هندکوان، نو هغه ماته یوه ورځ وایي چې یاره زما خو مور پښتنه ده او پلار مې هندکی دی او موږ په کور کې اردو وایو، نو ستا دا فارموله خو غلطه ثابتېږي چې یاره مورنۍ ژبه که نه، نو زه مطلب په کور کې موږ اردو وایو لګیا یو او زما بچي وي خپله ژبه ویلی نه شي، صرف اردو وایي. نو ما هغه ته وایي چې ته خوب په کومه ژبه کې وینې؟ هغه لږ ساعت سوچ کو اخر کې به ما ته ویل زه خو خوب په پښتو کې وینم. نو ما بس پښتو د مورنۍ ژبه ده، د دې سره به تعلق زیات ساتي. بله چې دا ده چې تاسو وګورئ پښتنو د یو داسې تاریخ لرلی دی چې هغه د عزت نه هم ډک دی، هغه د عظمت نه هم ډک دی، هغه د شرافت نه هم ډک دی.
د پښتنو چې په تاریخ کې څومره جنگونه دي نو دا ټول جنگونه دفاعي جنگونه دي، اوفنسیو جنگ یو هم نشته، ټول ډیفنسیو دي. چې د دې زره څوک تللی دي هندوستان ته نو هغه ته هم لکه څو خلک د احمد شاه ابدالي خبره کوي، شاه ولی الله ورته ووایي چې راشه دین ته خطره پیښه ده. نو د پښتنو ټول جنگونه چې دي هغه دفاعي جنگونه دي. د هغې نه علاوه زموږ چې کوم پښتانه بادشاهان په هند کې پاتې شوي دي، تاسو ګورئ چې پاکستان کې دا میزایل جوړیږي نو زموږ د باباګانو په نامه باندې جوړیږي، ځکه چې هغوی کارنامه کړې ده. چې کله د پرتوي خبره راځي هلته میزایل جوړیږي، دلته په بدل کې شهاب الدین غوري را پیدا کیږي. بیا دغسې ابدالي، نو زموږ دغه مشرانو موږ له عزت ګټلی، موږ له نوم ګټلی دی، د هغې زموږ سره په نصاب کې هیڅ ذکر نشته. موږ ته اړو خبر هم نه وي چې زما انت ابه پرېږدو د دې خپلې علاقې به ووایو. د یوسفزو مشران چې دي څومره خلک ملک احمد پیژني، څومره خلک شیخ بلي پیژني، څومره خلک گجو خان او باکو خان پیژني، ما ته دې څوک ووایي د شیخ ملک قبر چرته دی؟ زما خیال دی د شاعرانو ادیبانو نه علاوه به چاته نه پاته. په دې غوربندۍ کې د شیخ ملک قبر دی، او شیخ ملک چې دی هغه د پښتنو د ټولو نه هوښیار سړی و په هغه دور کې چې وړومبی کله پښتونخوا ریاست په کال 1520 کې جوړ شو، 1520 کې پښتونخوا ریاست جوړ شو. د هغې دارالخلافه چې وه نو هغه تاڼه وه. دا تاڼه چې ده دا تاڼه ټکی دا هم د پښتنو ټکی دی. تاڼه یعنی عدالتي نظام چې چرته وي نو تاڼه تحصیل چې دی هغه په تاڼه کې دغه ځای اوسېدل دي. په الډن کې د ملک احمد قبر په الډن کې دی. ملک احمد د پښتونخوا وړومبی باچا و. دغسې د هندوستان باچایان، دغسې زموږ ټولې قصې چې دي د هغې نه موږ خبر نه یو. یو وخت داسې و چې گجو خان بابا فوج جوړ کو او هغه خپله خاورې د حفاظت لپاره ځان تیار کو. په منځ کې کالو خان بابا حکومت پرې راغی. کالو خان بابا پکې خپل وخت تیر کو. د هغې نه پس باکو خان راغی. باکو خان هغه سړی دی چې کله خوشحال خان بابا مغولو جیل ته واچو نو باکو خان ټول عمر د دوی خپلو کې جنګونه شوي وو د یوسفزو د خټکو. خو باکو خان بابا خپل ملکان ولېږل او شپه په شپه د خوشحال بابا کورنۍ د 100 کورونو سره د دغه نه راوچته کړه د اکوړي نه او کاټلنګ ته یې راوسته. کاټلنګ ته یې راوسته او هلته 15 کاله وساتله. نو چا ورته وویل چې دا څه کې؟ نو هغه ورته وویل چې ما مغولو دا حکم جاري کړی چې خوشحال ونیسئ، رایې ولئ او د خوشحال کورنۍ هم ډیلي ته راولئ چې نظربند یې کړو. نو ما زما پښتون غیرت دا نه منله چې خټکې پښتنې دي. وایي چې زما پښتون غیرت دا نه منله چې خټکې پښتنې د خپیاب له خپې او سرتور سر په پنجاب تېرې شي. دا هغه څیزونه دي چې موږ لا پکار دي چې په دې ریسرچ وشي. دا زموږ بچو ته پته ولګي چې زموږ د نیکونو کردار څه و. بله دا ده چې زموږ ژبه چې ده په دې کې دومره ادب دی، دومره تاریخ دی، دومره مواد پراته دي. تاسو ته به دا علم وي یا به نه چې یو وخت داسې و 2002 او 2003 کال غالبا د یو سروې مطابق په ټول پاکستان کې د ټولو نه زیات کتابونه د پښتو چاپ شوي. د دې نه تاسو اندازه لګوئ چې د پښتو سرکاري سرپرستي هغومره نشته څومره چې پکار ده. او د هغې باوجود ادیبان شاعران لګیا دي د خپلې ژبې سره مینه لري. په دنیا کې تقریبا 10 کروړه پښتانه دي. په دې 10 کروړه کې فرض کا دا 15 کروړه چې دي دا به موږ وایو چې دا بې سواده شو، یا مطلب د ژبې سره مینه نشته یا د خپل ځانه نه دي خبر. دا 15 کروړه خو بیدار دي. نو په هغې کې هغه بیدارو پښتنو کې تاسو هم یئ. زه ډېر فخر محسوسوم او په دې ورځ باندې چې کله ما واورېدل چې حسن شیر صاحب اراده وکړه چې څانګه پرانیزي نو زه ډېر خوشحاله شوم. او بیا په دې هم خوشحاله شوم چې رفیع الله صاحب په ذمه باندې دا کار اچولی دی. نو رفیع الله صاحب د هغه وخت نه زه پېژنم چې کله دی سټوډنټ و. شهاب الدین صاحب ناست دی، د هغه وخت نه زه پېژنم چې کله دی سټوډنټ و او د سبجیکټ نه و، د هغې باوجود یې د پښتو دپاره ډېر کار کوو. نو انشاءالله زه مایوسه نه یم، زموږ خدمات حاضر دي، هر وخت به حاضر یو. حمزه بابا فرمایي چې پرېنوځي په ښکته پښتنو پښتو، چې پرېنوځي په ښکته پښتنو پښتو، کړی جګه تر اسمانه میړنو پښتو، کړی سور داسې تارونه د ملت د رباب، چې هره پرده غږ کې چې پښتو پښتو. ډېره مننه.